زیم ځوانو له تاسو ټولو نوې اختر مبارک شه. یا بچه دا تاسو په ګډو وړو ساری ولی ګاندی صاحب ما څه ویلي دي؟ ما څه ګډوډ ویلي؟ د انډیا مهاتما ګاندی بچه ګوره 2021 نوی کال راغی او ته مونږ ته وی نوی اختر دی مبارک شه. ها ها دا خو زما د خولې نه ووتل مړه. استاجی سنگه استاجی 2021 کال می مبارک شه. استادی خلیت و گورا مبارک مبارک ما ویا مبارک ویا نو استاجی که مبارک می ویلیو نه کم دنیا باوران شوی وا یو خطان تنگی ما رو رز بوی کم دنیا باوران شوی وا استاجی تا چی ما تا رو رز وی زان لغرک شو استادی خلیت و گورا دتا دی خیال دا تا ما تا ولی رو رز دا دری ڈیلا کوی نو ته کار د سړیتوب ته کې نو ځان له به غر کېږي مونږ خو در سره نه غر کېږو که نه ځان له غر شي. ګوره استاجي زه د نرانو کار کوم زه کو کینی ما چې کور کې لوښي سپا کوم زه جارو کوم. چپکا چپکا بکواس دې بند کا استاجي اداره تو یې دا بکواس پسه کې بند کما شاپر کې بند کم بوتل کې بند کم پسه کې بند کم یار دا خو راته ووایه که نه په پتیله کې بند کما دا ته لږ جوخ راشه بیا به درته ووایم چې پسه کې به بند کې. استاجي دا راته ووایه چې په پتیله کې بند کم په بوتل کې بند کم په شاپر کې بند کم پسه کې دا بکواس بند کم دا بکواس به ته په سپیړه بند کې. مړ استاجي دا څه کې سپیړه دې راکړه خزه صحیح ده زه بل خوا ځمه زه لاړم خا ټوشن مې در سره واخیستو. یا بچې زما دکان ته خو راغلی خو دا راته ووایه چې څه اخلي. دکاندار صاحب ما خو تا نه څه اخیستل نه خو ما صرف تا ته 2021 مبارکي درکوله. نو ته د دې دپاره زما دکان ته راغلی وې او که نه ولې ګناه مې وکړه څه ګناه دې نه ده کړې زموږ وخت یې خراب کو. او ته داسې غټ بزنس مین یې ته داسې عمران خان یې نواز شریف یې ډونالډ ټرمپ یې چې تا سره وخت نه یې ته وې وزیر اعظم یې د ملکونو حلال به دې کوم ګورې زه شابه ولې تا جب ګل قصابګرې څه ودرېږه خطه نه پوهېږي تا ته به پته ولېږي. ماما سنگه ماما 2021 کال دی مبارک شه. بچه تا سوگه چه ما تا وی 2021 کال دی مبارک شه امی نه پیجنده. ماما دا پریگه دا خدا را توه چی پا دی بیارتی بس کسه که بچه دا چه ضروری کارونه ایدل تا خو سوگ واده نکی پا بیارتی بس که خدر تا پده چه خلق سپر که یو زینه بل زیتا. ها بچه دا را توه چی تا پا بیارتی بس کسه که یاره ماما زما موبایل کې چارج هم نو زما په موبایل کې پیکچ هم نو او نه پکې سیمو دا ته څه کې نه پکې تا سره چارج شته نه پکې سیم شته او نه پکې پیکچ شته دې نه خله دا چرته یو سین کې لړه کې دا موبایل نه زه خو بی آی ټی بس کې دې لپاره نه ځم چې دا موبایل مې چارج شي نو پیکچ به هم راته پری وای پای د دې کې پاسورډ یې راته یاد دې مړه مړه ستا دې خولې ته وګوره او ته دا چلونه کې ولی یار زما خوله کې څه چل دی هلکه ګاډي ته خو مې راوښې جولې خو دا راته ووایه چېرته به ځې وروره ته خو چېرته تلم نه خو ما زه تا سره ګاډي کې دې دپاره کېناستم ما ویل چې نوی کال راغی نو تا ته زه د نوي کال مبارکي درکم نو 2021 کال دې مبارک شه. د دې مطلب چې ته چېرته نه ځې ته د دې دپاره ما ګاډي کې کېنولې وې او که نه یار ما خو صرف تا ته مبارکي درکوله چې 2021 کال دې مبارک شه. کوشا دا ګاډي نه بدتمیزه ایک سلای ده ته وې چې ته داسې بدماشي کې ټیکسي ده ټیکسي کو دومره نرې نو بیا ځان ته ټیکسي واله که نه یار که ټیکسی می واغشته نو کومه دنیا به ورانه شي دا راته ووایه څه چل به وشي که ټیکسي می واغشته. ستا دې خولې ته وګوره خلک څه کوي په ټیکسي باندې پیسې ګټي که نه نو چې پیسې وګټم نو بیا نو چې پیسې وګټم نو بیا به څه چل کیږي
نو بیا بستا واده کیگی کنا او چی زما وادوشی نو بیا بستا چل کیگی تا تا خوصا پوری پتا نیشتا چی وادوشی نو سا چل کیگی نو تا با واده سوکی زان لغار کشی ما ستا دی خلی تو گوار چی وادوشی نو کم دنیا بورانشی دا با کواس دی بند که و کشه دا گاڑی نا دا گوره دی نتوارک دی پیسبوک کی دی یوٹیوب کی حالا کوئی نوی کال مبارک شا او زچی با هر چا توی منو ما تا لاسا پیڑا را کئی تو دریگا یوٹیوب کی ورکم ما زد دبیو ای این زوان تی او دریگا زوان تی وی نوی ویڈیو را غلی دو کنا اوپ دا دا خوشپک ویڈیو گانی را غلی دی اوپ دا ټولی په یوټیوب کې پرتی دی ما تا پتن و ما خو سیر پیسبوک کې کتلی او دریگا خواست بے خواب آرام و گورو شیادا خو زما خپلی ویڈیو گانی دی خو یار ما نمیری دی چی ما پا کسی ویلی و سمی پا کنو ویلی منگم بس ټول ورځ په پبجی گیم کې مصروف یو ستاسو ټولو نوی کال 2021 مبارک شه میډم صاحب دا راتوه ته ولې مونږ ته مبارکي راکې د 2021 کال مبارکي درکول خو زما په تاسو حق دی او غریبانانو ته پیسې ورکولم په تا حق دی کنه څوک چې مالدارۍ نو ته مونږ ته پیسې راکه کنه دا خو هم په تا حق جوړیږي کنه ځان له غرقه شي ځان له غرق شي ستا مطلب دا دی چې مونږ ته پیسې راکه والکه 2021 کال راغی ځکه مې دې پارک ته راوستې ګورې ښه دا ټایم دومره زر زر روان دي که نه 2020 کال هم بس لاړو بس دا 2021 کال شروع شو نو چې 2021 کال شروع شو نو کومه دنیا ورانه شوه مړه ښه دی چې دا کال ووته مړه 2021 شو 2040 کې راته واده کړي چې دا 2040 زر راشي دته دې خیال دی دې نه مطلب څه چې په 2040 کې درته واده کړي نو ته خو به بوډا یې مړه بس دا پرېږده 2021 کال دې مبارک شه صحیح ده ستا دې مبارک شي استاجی څنګه استاجی نوی کال دې مبارک شه هر مبارک خو بچو زما دا یو خبره په غور اوره ګوره بچو نوی کال 2021 راغی او تاسو خوشحالیانې مناولوی او تاسو څه چلونه کوی نوی کال دی مبارک شه او دادی دا تاسو ډیر بد کار کوی او تاسو ټول په دې خوشحاله خو مونږ له پکار دی چې مونږ په دې باندې خپه شو مونږ له پکار دی چې په 2021 کال باندې خفګان وکړو چې 2021 کال راغی استاجی خفګان ولې وکړو ګوره بچو نوی کال راغی مونږ له پکار دی چې نور عبادت وکړو د 2020 کې مې عبادت کړو د هغې په ډبل په 2021 کې وکړو مونږ له دا پکار دی او مونږ له غمرازي پکار ده مونږ له غمرازي په څه پکار ده هغه په دې پکار ده چې خدای پاک زمونږ د زندګۍ نه یو کال کم کړو نو مونږ له په دې خوشحالي کول پکار دی او که غمرازي تاسو خپله ووایئ استاجی الله پاک زمونږ د زندګۍ نه مطلب یو کال کم کړو نو دې باندې خو مونږ ته غم راځي پکار ده بالکل بچی همدا خبره ده په دې مونږ ته خوشحالي نه دي کول پکار بلکې چې نوی کال راشي مونږ له پکار دي مونږ د خدای نه دعا وکړو چې یا الله دا نوی کال را باندې ښه تیر کې او یا الله شکر دی چې تا په ما لکه 2020 کال ښه تیر کړو نو داسې دعاګانې کوې به مونږ له پکار دي چې دعاګانې وکړو خو مونږ له دا نه دي پکار چې خوشحالي ولمانځو چې نوی کال راغی السلام علیکم ملګرو تاسو ټول به ډیر ښه یې او ان شاء الله تاسو به زمونږ ویډیوګانې خوښوې او ما سره به مینه کوې یو شیر ویم کنه یار چې کله مست شي هغه یار نه دی یار چې کله مست شي هغه یار نه دی مینه د کمسلو الکو کار نه دی ذراته کې وایه زما یار خو دی زره تک وای زما یار خدای یار چې نه خوند هغه خار نه دی دا شیرو ان شاء الله تاسو به خوښ شوی
ګوره ملګرو زمونږ نن نه ویډیو د 2021 باره کې واچی 2021 یاده سي نور کالونه راځي نه ویني موږ له باغې خوشحالي کول نه په کار موږ له پکاري چې مونږه عبادت نور خوم زیات کو او بل دا چې خدای پاک زمونږ ژوندګي نه یو کال کم کو موږ له پکاري چې په دې ژوندګي کې نور عبادت لگا مطلب زیات کو پدیم ته خوشحالی نه دی پکار بلکې لگا پدیم ته زیات عبادت کول پکار دی او دعا کول چې الله ستاره شکر 2021 20 کال په خیر تیر کو 2021 کال خمرات په خیر تیر کی ګران ملګرو څنګه ملګرو کو تاسو زموږ نورې ویډیوګانې قتل واړه نو یوټیوب ته لاړ شئ او په یوټیوب کې ځوان ټی وی سرچ کړئ چې کله هم تاسو ځوان ټی وی سرچ کړئ نو ځوان ټی وی پهل نمبر باندې راشي دا لوګو دی نو دلته به دا ووخې او ځوان ټی وی سبسکرایب کړئ او دا موجود کوم بیل آیکن دی دا به دباو کړئ ځکه چې موږ زر زر ویډیوګانې په چینل باندې اپلوډ کوو په پیج باندې یو هفته بعد ویډیوګانې اپلوډ کوو والسلام موږ په دعاګانو کې یاد ساتئ.